امریکایی استخبارات وای خای پر اوکراین د روسی بریدونه شدید شي. امریکا وای د احتمال شته چې په اوکراین کې د روسی بریدونه زور واخلي. د امریکا د مرکزی استخباراتو چارواکو ویلی پوتین اټکل کوو چې خای ډیر ژر وکړای شي اوکراین ونیسي، خو د زرګونو کسانو وژل کیدل او د روسی تلفاتو دا چاره سخته کړې او پوتین یې غوسه کړه ده. امریکا وای دی احتمال شته چې پوتین د خپلې موخې ترلاسه کولو لپاره بېرحمانه بریدونه وکړي، خپله غوسه سړه کړي او اوکراین د تسلیمېدو ته مجبور کړي. په ورته وخت کې د ناټو ځینو غړو هیوادونو تازه له اوکراین سره د لا ډیرو مرستو خبر ورکړی ده. اوکراین کې بیا جګړې پلازمینې کیپ ته نږدې شوي دي او د اوکراین دفاع وزیر ویلي چې خپلې دفاع ته ادامه ورکوي.